دا خبر بسم الله الرحمن الرحیم درن ولیدونکو وريدونکو ده سلام پورنده کول سر موزه محمد شفیق وردک له ورس خبر ورسخه خبرونه ته هر کلای کوم لکه څنګه موچی په خبرونو کې واوریدل ولسمشر محمد اشرف غنی 13 ورځ نو وخت ده په پوزي په انتون دي مسلین کوربه په دې غونډه کې خغلی غنی ټینګار کړی چې امنیتی بنسټونه دي ن سیاسی کې او باید لเฮ چې یو وګوند دلی او به هیڅ سره د تړاو نه لري په دې حق لچایه د افغانانو نتیز وکونو ترمنځ دا دولستون زرمه شوي ایا ته افغان حکومت او نړۍ والي ټولنه لوري چرنګ چي کوي لا افغان امنیتی ځواکونو ملاتړ شوی او دا چې پروسلو دنا مسلو وسلووالو ਸੰبالا کید په پر افغان امنیتی ځواکونو څډول اخیزه کوي په باس کې را سره غډون کړي د سیاسي چارو کارپو کاغلي قاضي اسد الله عزت سړی مش په خیر قاضي قاضي څه بولو څمشه د پوزیا کړمې لمسلین سره په خبرو کې ویلي چې امنیتی ادارې باید سیاسي نه وي پای هیڅ غوند او د ډلې پورې به تړاون نه لري ایا په دې حق له چا امنیتي ادارې په پلوې په پلوې تو کوي اندخنی را مست شوې بسم الله الرحمن الرحیم ورداک سي بتاو تاسو ته د تاسو هم کاران او ته د تاسو ټلویزیون له لارې د افغانستان شریف ولستانه کې اله سلامونه وعليكم السلام ز پریوش باندې بار بار خبر کوم او ډیر ټینګار کوم چې هغه د دولت د روغ د خپل ملت ته وايي د ډاکټر صیب اشرفغنی د دولت ترامستکی دوله محلتخه تر اوسه پوری هغه وادي سي ډاکټر صیب اشرفغنی کړی وي ک پهو کې لاس فساد مندي عملسوي یعنی دا په دې معنی باندې وایي ډاکټر صیب اشرفغنی د خپل کمپاین پر محل باندې و خپل ملت ته هغه وادي سي ور کړی وي دروغه او زه دا دروغ لفظ په دې خاطر باندې استعمالوم یو څوک له د ډیپلوماټیکو اصول څخه وص تیر سي اوغه صفه خبره کوي نو ترڅو په دې ملت خبره سره مر باندې خلاص او دولت هم خوپويږي سي مسله څنګه روانه ده ډاکټر صاحب شفقاني سي دا خبره کوي سي امنیتی ارګانون باید سیاسي نه وي په لومړي سر کې چې دا جوړجاړې له ډاکټر صاحب عبد الله سرکاوه یا دوی دوی خپل منځ کې سرکاوه دا جوړجاړې دی 50 50 په اړتبا باندې دوې ولې امنيتي ارګانونه تقسیمول دوی باید د امدغه ارګانونو درې سره امداس پریخي وای ملي دفاع وزارت او ج وزارت داخلې او ریاستي امنيتي ملي دوی باید درې سره پریخي وای او هر هغه څوک چې ورته درلودای هر هغه څوک چې واقع د دې وطن په درد درديدلوي هر هغه څوک چې خدمت دې وطن ته کړی وای او یا یو ښاوه هغه باید دو وزارتونو د دې ریاست ا چاره پر مخ باندې بوللی وای ولې بعد بختانه د ام دوغه درو وزارتونو پر سر باندې دوی 3 ډیر محال پر نور وزارتونو سره جوړسو خو دوی دوغه وزارتونو د امنيتي وزارتونو په په ارتباط باندې دوی 3 ډیر وخت پوري جنجال درلودي سترڅو پوري تقسیم کو دا سره دومه خبره هم دا اوس محال درې څلور ورځې مخکي ګ د امدغه وزارت خال... وزارت خ... داخلي په ارتباط باندې ګټي غزني ولایت له سختو امنیتی تهدیداتو سره مخ او حتی مخالفین دی غزني ولایت تر دروازو پورې رسیدلی وله په داسې حال کې چې یو ولایت سقوط کوي او هغه ولایت ډیره مهمه ولایت وي په دې یعنی مهم په دې اساس باندې چې دی بستې او ځن ارتباط اړیکه تا ګوراتک د خلکو لمرکز سره قطکې وي حغه ولایت په امنیتی لحاظ باندې تهدید سویوي تر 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 تهدید لانديوي تر تر جنگ لانديوي له سقوط سر مخوي بیا هم دي سياسي ملحوظات پر بنياد باندې دي سياسي جوړجاړي دي سياسي غوختونو يا دي سي يو اتحاد سياسي کړيو په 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 زور باندې دغه ولایت قمانداني امنيتي جنگ فر محل باندې بدليږي تاسو فکر وکي دا له د ملت سره جفانه دا دروغ نه ديستوي وای ا ا یعنی یعنی پامغه او رزباندی ډیره یو خطرناک ورځ وله یعنی دی غزنی خار خالصه وي او دی غزنی خلک ډیر سخت په تشويش کې او د مارکا له د ټول جنوب زون ا ته لورزه ارتباط له مرکز سره قطر خلک تر غزنی پوری مسافر راتلو له هرات او له نمروزه له هلمند او قندهار تر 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 غزنی پوری راتلو موټرن را ته را درېدل او له دي خواته لار نه ول چرغلی وای 파 مغه ورځ باندې دی غزنی یو ډیر فعاله تکړه دا کمانډان بدلسو او پرځای باندې بدلسو کولای ګدو یعنی دا خپل یو یو ملت سره خیانت چې هرڅوک کوي ولونکه ډاکټر صاحب عبد الله ولونکه ډاکټر صاحب اشرف مننه مننه قضی صاحب د هیور ملنيت ادارو کملي اردو د پولیس او ملنيت سرهنګه چې خای تری ملاتړ شوی ا دا دوا ارخلریو د ملت د ملتاردا او یو هم خپل د دولت نه نه دولت تو دینړیواله ټولنه دینړیواله ټولنه په ترتیب باندې خوبوم گوایو چې نړیواله ټولنه څه مو یادو یعنی امریکا ځکه نور نور هیوادونه او امریکا باید موږ سره جلا کړیواله ټولنه او ځکه چې نوم د نړیواله ټولنه ده ولې فعالیتونه او واک اختیار به د امریکا ک امریکا یا د کو امریکا هغه وادي هغه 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 نوم چې د نړۍ والټولین ته وړاندې کوي یا د ام غنوم پر بنیاټ باندې افغانستان تراغلی او مطلق تر او د خپل اهداف لپاره طالب خپل دی امریکایي پروژه ولا تر څو پوره دوی اغه پروژه هغه غوختنی هغه هغه لاستراوړي دوی په افغانستان کې درلودلې او یایلری اغه پډېره آرامه فضا کې پډېره یو غونګ فضا کې چې هڅه تور څو قرباندی بحثونه کوي قرباندی پوینځي دوی باید اغه لاستراوړي چې همداسې اصول بل او لا روان دي نو بنا ان چې هغه څه چې امریکایان وايي یا نړیواله ټولنه چې مې مودې باندې مرته اختیار ودی امریکا دی دی واکه او اختیار او دی فعالیتونو پر بنیاټ چې په افغانستان کې کی کینو موږ نړیواله ټولنه یادو هغه دروغ دی مطلق او افغان افغان دولت هغه څه چې بایس وي یا املاټر کړي وای دی هغه ټواندوی نه لري یعنی کسړی وای چې بس اسلحه اسلحه لري امنیتی ځواکونه موټر لري ز دې زری لري په پام دې ترتیب باندې تیل و هم د نور ولی هغه اوایز واک څپایت مرکزی دولت افغان دولت لامنتی زواکونو څخه پامغه باندې ملاتړ د جنگ پر محل باندې کړي وای موږ اماغا امنیتی زواک ډیر کوي ډیر زیفده او, او تواندی نلروچی لا د جنگ پر محل باندې په ټول افغانستان کې یعنی یو محل ا لږه چې خبره نه تړ وکول امي عملي تزوا کو نه تر په دې ارتباط باندې زه فکر کوم چې دولت دې توانه لږه مننه قضی صاحب تاسو طالبان دی امریکا پروژه وکول بله دایش د چا پروژه دایش لکه سنګست افغانستان ټول خلک زه په دې خوشاله یم الحمدلله چې مخک تر دي چې پلس د پروژه پوي سولې دي طالب پر ځای باندې راتلونکې پروژه دی امریکان نه وي دایشت او نو کلی چې ورته پروژه د امریکا د بیا د دوی ترمنځ ټکر دی سلام الله ټکر یو یو خلکو ته یو فکر ورکول دی د خلکو سترګي او قسم ورپټول دی په دې اساس باندې ټکر او ټکر تاسو ګورئ ز فکر نه کوم چې دا یو ټکر دی د خلکو پمنځ سره د طالبانو او د داعش پمنځ سره غلې ویتی هغه دی د دوی د مخنیوي خند سوی وی په وخت کې په په ځای کې چې کله داعش دا وکړي چې نور طالب باید ختم شي یعنی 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 د دایښ مسؤلیت هغه دا د سی باید طالب ختم او د مختلا راسی ځکه کارداسی و نسی به دایښ مختنزي او د دا دایښ او د دا او د طالب د دوارو مرکز پاکستان د کچرت کچرت وخت اختلاف راځي نو باید په پا پاکستان کې راځي دوار لاغه ځخما یک په دې باندې دی هم دولت خبر دا هم عام خلک خبر دی منان. نو کله کله اختلاف را نسی په افغانستان کې د دوه اختلاف په فایده دی یم د خلکو لپاره فکر د سی د خلکو فکر وراله قضیه سبه دغه بړه بړه وګرځو د افغان امنیتي ځواکونو مسلې ته په ډیرو سیمو کې اوري دل شوی لی دل شوی کله چې و وسله والی یاسیما د وسله والو طالبانو له خوا کلابند کیږي هله امنیتي ځواکونه یمنیتی سرتيري تر حقی جګړي چڅو و جل شوی نوي یا سیران شوی نوي خپله حکومتونه دوی ته هیڅ دولمرست نه رسول کیږي د دوی مرست نه رسول او الکس شاید یو او د خپل د افغان امنیتي ځواکونو صدې جافا منانور و ورداクセبلیسته چې ما مخ کې یو څه اشاره وکړه چې ما ول په اصلها او په دې امنیتي سرتیرو د کمبوت په با اساس باندې زه فکر کوم تر اوسه پوري هم دي افغان دي دي استونز نظرمنسته سوی ولستون زمک په عموم کې دا نه یوازې افغان د افغانستان د دولت یا د افغان سرتیرو دستونزه ده بلکې په هر هیواد کې هم داسې حالات مېسته راسي ممکن هم داس داسې ک چې جفا ورته وایست جفا بو وس کوم داسې یو غټه ورژنه یا هم داسې سرتیرو بې پروايي د دولت د سرتور سرتیرو په وړاندې بې پروايي نو هم دا به وي الکه دا چې ماول مال په جنگ په حالاتو کې یو ولایت چې هغه بیا له مرکز څخه تقریبا بان به 200 300 کیلومتر هم لري مرسته په با موټر باندې نه کیږي مرسته په تבן هوايي کیږي او هوايي ټکل مرسته کیږي موږ په افغانستان کې هوايي ځواک دومره قوین نه لرو نو بنا زم ما په فکر سره چې په دولت کې به دومره پلور سره خیانت هم وجود نه لري د سیاغه دي خپل بچان هغه څوک چې د افغانستان لپاره خلکو دفاع کوي هغه په داس یو بیرحمانه ډول سره په داس یو ا ا سحت ډول سره وو وجني بنائن چې دولت دې توان لري چې لدوی څخه په هوایی ډول سره التملا تړوکي نو امدار یو راتل د زیاتمننه په دې ورسې کې د طالبان او داعش پر وړاندې نه مسله وسلوال کسان راځي او په مسله کسان وباندي وسلي ویشي چې څه فکر کوي د افغان امنیت وکونو د سنډه تکول او یا هم د دوی د کمزوري کول او چلوطا یا توتیا خو په پلار نه ویچي شي ولا ورډک صاحب د دلته یو مساله ډیر اساسه او پای نه حل خطرناک ده چې زه فکر کوم چې ډېر به راڅرګند کېول دا چې لماسره مستند اسناد نه په دی اعتبار باندې وله دومره ویلای سویتی دی یو تجارت گاونډي وادونو لاره طرفه د دایشت مخنیوي لپاره د افغانستان کې دی وسلو نه بلکې د پیسو توضیع روانه ده او پاراس کې دی دي دولت ډېر لوړ پور چارواک قرار لري او داغو وسلو د اخستلو یا د جماواری له پاساس باندې کوایم یو ډیپوټي په پروان کې لمنځور خاريجان او امریکایانو وويستاي په هوايي برت کې د تیاری لترفه وويستاي لمنځو زیات اصلي حل ترجه مستوي او پاغه باندې زه فکر کوم نو که خلګوارد ځان پوک ټول هغه خلک په امغه پمغه د یمغه ډیپو په لمن زوللو باندې سی ښه شنه څرګنده کسر راټول سو او یو عاجل ناست یو کڼټول روخانه سول چې پالیسی دي چاوه پلان دي چاوه او چاغ وخت لسه د اصليه واخي او بیا پر خلکو باندې توزیږي ولی داتای دومه او په دې باندې معلومات لرمه دا چې واقعت دی یو چیدات هوادونو لور ته د داعش مخنیوی لپاره چې دغه ټول افغانانو تر وخانسوي د سیاف د د امریکا یو غټه پروژه او د افغانستان د اوتیدات قوي گاونډي هواډونو د تهدید لپاره داعش وړسوي د دا اولت به ترغځي پورې برسیږي نو اغه هواډو چې ویره درلوده دا لداعشه یا په خاص ډول امریکا څخه نو د دایښت مخنیوی لپاره په افغانستان کې د پیسو توضيح پیل ک تر څو پوري او اصلي غوښته خلک په واخلې او د دایښت مخوبانه او دغه دیپوچ تاسو تری ادهونه وکړه لمن ځي وړل شوی د تورتنوري دیپوګنه بومشتون لري تاسو نو دا خو زه معلومات نه لرم چې داسې نه دغه د دا قانوني کړې او اتلي فعالیتونه پوختن اصلي مأم دغه و چې په افغان امنیتی ځوكونو پروہی او عمل باندې څټوله غیزه کولای وخت دا خو په وردک سبي او ډیر روکان خبره ده چې دی افغان د دی, دی افغان امنیتی ځوكونو پښتون کې د سی فعالیتونو سره ترسي کې د پدې مانابه اند چې افغان امنیتی ځوكونو به خښتون نه <تصفح> <تصفح> لري کله چې دوی په وجود کې دا سی یو څا منستراتي د پدې ماناده شتون نه لري او دا جواز کډولت ورکه ز فکر کومسته لخپل سرتی ورو سره خپل ملت سره جفا کوي مننه په پری کړن د توګه د پردي تر شاله افغان امنیتی ځوکونه نم لاټر او د دوی تر څنګ د وسله والو رامس کول د ملي امنیتی ځوکونه په روحي او عامه باندې څډه ول اغیزه کولای شي او مخنیوي د مخنیوي لارې کومه وردک صاحب دغه د ملاتړ په ارتباط باندې کله خبره ا دی کی ما وویل چې ما هم افغان دولت پات پدی باندې وپوږی او هم افغان ولس پات پدی باندې وپوږی سره جفا څوک کوي حغه څوک چې لمخ څه خڅه غواړي او دوی نرا او دوی نرا کوي کنه دا د دولت مسؤلیت او کتشرته دولت په دې باندې هغه دی په پښتو یو مطلب د سوایوي مطلب نه بلکې یو مقاله د په خاور باندې کې شي نو که دولت په دې باندې په خښ کوي چې ترتیریږي چې هغه څوک چې لمخ څه خڅه غواړي او دوی نرا کوي دا خپل یو غلامي معنا ورکي او دا خپل ول سره <سؤال> د <سؤال> جفا معنا ورکي او پا پا دا خپل دی دوی هغه نوم چې تاریخ بیا بیا لیکي په تور قلمبندۍ په تور خطبندۍ په لیکل کېږي د دوی نوم ځکه چې دا یو غټه جفا ده کتا سو وګوري د افغانان په خاني ولسمشر احمد قرزی دی دوست او د خمن ته پیر کړای وو او هغه څه چې د افغانان و حالات او ته د افغانان و دولت ته متوجي و او خطرناک او هغه پډیر وروخان او الفاظ باندې وویل خپل ملت چې امریکا لمخ سره دوککه کی امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې په خو ولاړ یو قوی حواد او دولت ووسیږي نو بنان خپل اهداف لري خپل اهداف لپاره به د افغانان په خپل منځ کې جنگ دی او ترڅو پوري نه یوازد چې په افغانستان کې خپل ګټ خوندي کړي وي بلکې د افغانستان د غوړډي حوادونو دا پاساټ باندې او دا چې اسیا پاساټ باندې افغانستان څخه دغه هیوادونو تهدید دووجود لري د افغانستان د دولت د جوړښت پښتون کې نس کېدای نو بنا هرڅ سل افغان د افغانستان لامنه تزوا کوو سره کیږي دا ز فکر کوم د دولت مسؤلیت او دولت صدا کار کوي نو داخ خپل د امریکایي غټ فشار دي ډیره زیات هم نه نه کله چې تاسو څنګه چې تاسو ویلې امریکا لا ګونس سره پرېختنه توګه ملګرتیا نه کوي روسيانه کوي چین نه کوي پاکستان نه کوي نو افغان حکومت او افغان چارواکو چې څه کوي چې څه کوي او چې نو چې روسیا یوازې امریکا یوازې امریکا یوازې امریکا او پاکستان نه واړي ځکه چې امریکا ډونر ده امریکا ډونر ده امریکا ډونر ده او پاکستان پروژه اخستونکې او پلیکون کوي ده نو بنا ان کلچی امریکا پروژه ورکی او پاکستاني امریکاي د بدیوچا پر وړاندې عمل کیږي او هغه څوک روخانه دی هغه ایران د روسيا د چین دی دا د ريقهوي هوادونه د استي دی امريکا د افغانستان د وندي هوادونه دي او باید د افغانستان څخه تحدید سي نو بنا ان چې د امدغه د امدغه د امدغه ام پروژې په پاتريتسكي باغ هوادونه تهديدي او یا باغو هوادونه ته دي پروژې لړیږي د افغان حکومت او د افغان چارواکیو لپاره حل راڅخه دي دوی دو دا فکر دي د افغانستان د دولت دا فکر ده چې ګواکي دایښ په تیریګ په افغانستان کې او روسيته برسېږي یا په ایران تر رسېږي ولزا واما تکلا پر یو خاوره با پر یو پر یو پر یو مزکه باندې آست دی کی ته آست طرف خولاند خپل خاوره هغه اصليت للاس ورکی اول به خاورم رکیږي لغورسته بیا اسور باندې تی دی او بیا باغه باد راځي هغه هغه خاوره دړکې لزان سره بیوړي مګر دی خبره ته کچیر ته زوایمه دوی داسې فکر کوي چې نه هم په فردی خاوره آست دی کی او هم په دا خاوره هم په دام ځکه کلاکه پاته کیږي دا دی یو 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 او بیغوره دڅ کوي او یا ز فکر کوم چې هغه څوک پر راز د افغانستان د دې دولت کې دي او یا غوړ چې په پام دې حالاتو باندې سترګې پټ کې دا د هغه خلک مسؤل دي چې تقریبا ټول خلکو ته معلومه ده چې دولت پر راز کې څوک قرار لري او په کوم اساس په کوم په کوم په قوت سره دوی قرار لري نو هغه ټول ته معلومه ده او هغه خلک بیغوره دي چې دا کار کوي حلا را یادته چې ما په واري واري باندې ویل د افغانستان د جمهور رئیس او ډاکټر صاحب عبدالالله دواړو اشرف غنی او عبد الله د دوړو لپاره لازماده څخه خپل ملات حقیقت وای خپل ملات راوول دي خپل تر خپل څنګه ودری او دوی لاړه د خپل ملات تر څنګه ودری او ل خپل ملات څخه دفاع او کې حقایق مهم دي دو داخلك حقایق نه وای هر هغه پرون پا یعنی پرونی ډاکټر صاحب شرفقانی خبري زه فکر کوم چې په دغه کې اتیافي صدق هغه هغه په پخنې لې لحاظ باندې کې وای خیال پلو چې ما كوسه مساله را وانه د بیخي یعنی هغه څه چې په افغانستان کې هم دا اوس روان دي نه بیانایي ټول ټول دروغ به یعنی یعنی کوز دولت دولت په سمعام نه چیرې د دولت په کوم ځای کېده دولت په غزنی کې ست دولت په په هلمند کې ست دولت په قندهار کې ست دولت په وردګو کې ست دغه د کابل په خول کې پروت خو نهسته کله سي نهسته بیا په کپک په سمعام نه باندې دولت ولی حقیقت د ميلاد تنویل کې خلګ راوز یې راسې د امریکا له ماڅو غواړي تر څو پوری به دا جګړه پما کوي دا خټول دا خلک پا خو ټول پویږي چې پروژه د امریکا د پلي کوي پاکستان ولې پاکستان سره جګړه اعلانې یا په دې حالت باندې وسول کیږي ترغه دا ختس مخامخ له پاکستان سره په جګړه کې وسو ترنيس په خونی ولا سم شره مت کړزي اړي کې لګوت څه د امریکا سره ترنګل شوي ډیر انتقادونه ډیر نیوکه پی وشوي کای ك... انتقادونه وسول ولې هغه امریکا هم پوسو هغه امریکا هم پوسو چې دا خلک نور را پوسو له داخلك منور په دې حالت باندې نه پریګدي کل چې کل چې ورته ودرې چې امریکا په دې حالت دی نه غواړم زو ځل کېږم ګوري دغه یو ډېر مهمه خبره کړې وله امه ویډیو تاسو وګورئ زل افغانان ورونځ غوښتنه کوي مستاس دي د د د حامد کرزي هغه خبري واوري چې په پلوه مشورتي جرګه کې دغه په ارتباط باندې وکی چې امریکا سره د تړون وی ویل ولما به د تړون يم ځکه کړی حضرت صاحب یو سبقتله مجددي په مقابل کې کرزي دا خبري وکې ولما به د تړون يم ځکه کړی وی ل امریکا سره امریکه به بیا په خپل اړو کې ناستوي او او مو موږ به وزل کې ګور موږ باندې بجنګ با وي ا ماغه خبره ده دادو سپلې کې اغه سړی دروغ اغه سړی دروغ نه وایل اغه سړی د ملت سره خیانت نکاو اغه سړی وسم ژوندای دی دا مېلط پای د امغه حقيقي مشران ته مراجعه وکړ سی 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 امه یو کالم خي ورته ویل داخل کوته دغه تړوند افغانستان په ګټه نه ده په دغه شرایطو چې کم امریکا یې وای یا کم د امریکای د دولت له طرفه موکت ویل شوی دی په دې ترتیب باندې یعنی یانځوایم چې د دولت لپاره مهمه ده ده اڅې ا مشورتي غندره وغواړي او د افغانان په مشرانو څخه اجله مشوره واخلي او د افغانان ولسم سره نږدې سي ولسم راوړي د دولت تر د یان د ولسمه ولارد داس نه دي چې ندي ولارد ولسمه ولارد ولې د امریکا په وړاندې باید جدي درې ځونی ولسي او حقيقي خبر اورته وکي خلکو تاسو نور څه وغواړي په افغانان ډېر ازيات مننه په دې باس کې ملګرتونه مننه قدر منل چې موږ ووري دونکو د تاسو سلامتیا هم مننه تر بلې خبرونه تاسو ټول په یو وبكون کې خدای ستاسو